په محترلام ولایتي روغتون کې د سباندې 12 میلیونه افغانۍ په ارزښت د اکسیجن د تولید مرکز په فعالیت پیل وکړ. د اکسیجن پلانټ یاد مرکز نن د لغمان والی ښاغلي عبدالولي واحد زی او یو شمیر نور مسؤلینو لوري رسمن پرانستل شو. د عامې روغتیا رئیس ډاکټر عبدالمعروف جلیلی د معلوماتو له مخې چې د اکسیجن دغه مرکز په یو وخت کې د 14 ډبې ډکولو سربیره په یو وخت کې 4 اتیا د بستر چپرکټونو ته اکسیجن رسوي. دغه دستګاه چې تر اوسه په لغمان کې موجوده نه وه دلته ایجاد شوله او دا په عین وخت کې 4 اتیا بسترونو یا بیډونو ته په منظم ډول 40 ساعته اکسیجن ورکې سپه کوي او د دې تر څنګه په 40 ساعتو کې موږ ته 14 ډبې د اکسیجن هم ډکې. دې سره به ان شاء الله زموږ د ولایتي روغتون د اکسیجن ستونزه حل شي. نوموړي زیاته کړه چې د اکسیجن د تولید په دغه مرکز 12.2 میلیونه افغانۍ لګښت راغله چې د عامې روغتیا وزارت له لوري ورکړل شوی دی. په ورته مهال د لغمان والی عبدالولي واحد زید خوخی سربیره روغتیایی مسؤلینو ته لارښوونه وکړه چې په دې ولایت کې باید ټول روغتیایی خدمات په معیاري ډول وړاندې او ولسته د قناعت وړ وسی. هغه زیاته کړه چې د اکسیجن د تولید له دغه مرکز دی اوسنیو حالات ته په کتو مؤثره استفاده وشي. د یادونې وړ ده چې د لغمان والی په هڅو او لارښوونو په اوسنیو حالاتو کې په محترلام ولایتي روغتون کې د کرونا د جدي ناروغانو لپاره 14 بسترونه هم د اکسیجن او نورو اړتیاو په پام کې نیولو سره آماده شوي دي.